سلامونه نیکی هیلی احترامات می اومنه زم اجمیر شنواری یو زلبیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر ما په خپل نوی پروگرام سره نوالو راغلی یو د لنډی کوتل په سیمه باندې موجود حمزه پبلک های سکول ته چرته کې چې نن د چټیانو ورځ ده ماشومان ته چټیانې ملاوږي او د دې سکول ماشومان له خوا په دې اخیری ورځ باندې یو خپل پروگرام ارنج شو چې کوم تاسو مخکې په کلیپس کې تاسو کتل روټي پروگرام شو او روټي ارنجمنت شو د ماشومان له خوا د خپل ټیچرز لپاره زبردست انټریکشن او خپل منځ کې د ټیچرز او د سټوډنټس نو مینوالو زمونږ د دې سکول ماشومان سره د دې سکول ټیچر سره موجود یو او هغه نه د دې پروگرام په حق لا پښتنې کوي چې هغه د دې پروگرام ارنج کولو مین غرض او مقصد سو او د دوی ولې داسې قسمه پروگرام ارنج کولو ته هڅه وکړه نو مینوالو مونږ سره د دې سکول ماشوم موجود دی هغه سره به خبرې اترې کوم تاسو څه خیال لرئ د دې پروگرام ارنج کولو مین وجه او مین مقصد سو زمونږ د دې پروگرام مین وجه او دا و چې زمونږ د چټیانو ورځ هم او زمونږ اگزام هم شوی زمونږ د خوشحالۍ لپاره زمونږ د ارنجمنټ چې زمونږ د ټول کلاس خوشحاله هم شي او چټیانو ورځ هم چټیانو ورځ باندې تاسو ډېر ښکلی پروګرام ارینج کړه او ارینجمنټ هم کړه او روټه قسمه پروګرامونه تاسو له څه هیل پر کولای شي او داسې تاسو نور سکولو ته سټوډنټانو ته څه میسج ورکوئ چاې داسې قسمه پروګرامونه ارینج کړه او زمونږ دا میسج دی ټول سکولو ته چې دا پروګرامونه ارینج د دې پروګرام سټوډنټانو له فائدې څه شایې دا سټوډنټانو له خوشحالي هم ده او علم کې اضافه هم راځي ډېره مننه عبد الله موږ سره مینوالو د دې سکول انچارج موجود دی آصف صاحب هغه سره خبرې اترې کوي چې هغه د نن ورځې په حق له تاثیرات سره یوي چې دغه پروګرام مین مقاصد څه شایې دغه فائده څه اجمیر صاحب مننه تاسو نه ډېره مننه چې تاسو راغلی او خپل قیمتي وخت مو ویسه او دلته موږ سره شرکت وکړ او زموږ شاګردانو راغلی اصل کې دا پروګرام خو د چټیانو په مناسبت باندې او کریډټ هم تعالی زی زکه چې موږ ګورو نو ما چې کله وکړه او زراعل نو ډېر زیات خوشاله شوم نو داسې پروګرامونه خو دلته لنډی کوتل کې بالکل ما چرته کتلې نه او زه نور ملکونو ته مطلب تلایم داسې خاص خاص سوغه کې ما کتلې شهر مثلا یو پروګرام مناوږي چې هغه تا ټیچر ډے ویل کیږي هم دغه سی لکه څنګه چې تاسو نن مناوکړه نو ټیچر ډے کې ډېر به نه دا یو بهترین پروګرام دی یو خدای چې ټیچر ته ډېر عزت ملاوي کی او د استاد قدر شاګر سره پیدا کیږي ځکه چې حکم ځکه چې ریسپیکټ نه عزت نه نو غزه مخ نه زی نو انسان قیمتي اساسه چې دا کردار دی چې په انسان کې کردار نه وي دا دای څوک نه ځکه چې ټول نه غټ شي کردار دی دا انسان غټ دولت دی نو زبرداس یو یم چې زما نورو سکولو تم دا میسج دی چې هر مثال پلنډ کوتل کې مطلب خپل ټیچر ډے مناو کا د استاد قدر ډیر کم دی په دې علاقو کې ځکه چې استاد ډیره قیمتي اساسه ده نو ان شاء الله چې دا به مخکې زیدا پروګرام او استاد په وجه باندې ځکه چې تاسو نن راغله او دا میسج مونږ لره کا دا پیغام مونږ لره کا مونږ هم ریښ کړو نو ان شاء الله مخ به آینده په خپل سکول کې مناوو ان شاء الله چې هر څنګه وی هم وی او د سرا شاګردانو کې ډیر زیات کانفیډنس راځي او کانفیډنس د انسان د تعلیمي یو غټه حصہ ده چې سټوډنټ کې کانفیډنس راغی نو ان شاء الله دا به مخکې زی او دا تعلیمي غټه حصہ ده نو مننه سر جی تاسو ډیره مننه ډیره مننه آصف صاحب تاسو هم چې مونږ له خپل قیمتي ټیم راکا مینوالو د ټیچرز او د سټوډنټ په منځ کې انټریکشن پیدا کولو لپاره داسې قسمه اکټیویټیز په سکول کې ډیر زیات ضروری دي نو داسې قسمه پروګرامات چې کله ارینج شي په سکولونو کې نو دې سره د سټوډنټس او د ټیچر په خپل منځ کې ښه انټریکشن پیدا کوي مینوالو زمونږ د نن ورځې پروګرام په همدې ځای پای ته ورسېد په یو نوي پروګرام کې به زستا سرور اجمیر شنواره یو ځل بیا حاضرې ګم اوس مونږ له اجازه تراکړې په لوی علامه سپارم خاط آباد او بریالي وسې د الله پامان